زما سیار خان نامه ده او زه د سنگولنډې سربند اوسیدونکی یم. دا ټرکارټ تقریبا 26-27-28 سال زمو شو چې زه دې کې لګیا یم. دا کرونا رااله څه مسلې رالې چې هغې د وجې نه ورکشاپونه کې کار ودرېدو، نو بس بیا ما د انټیک سامان باندې کار شروع کړو. نو دا 20 کاله خو ما پینټینګ وکړو په ټرکونو باندې ما پینټینګ وکړو، او زما استاد اشرف استاد ما ته وویل چې یاره ستا بچه په لاس کې د کمال سیوا غوندې دی، ته مزید نور سشینو باندې پینټینګونه کوه. نو بس ما چې وکته دا پیالې شوې، دا چینکونه شو، په دې باندې ما پینټینګ وکړو. په ټرک باندې چې پینټینګ وکړي هغه ځان نه ښیي، خو په دې انټیک شینو باندې چې کار وکړي نو دا ډېر ځان شو کوي. هغه ځینه رووتم اوماغه د ټرک پینټینګ دی، او په دې چمچ باندې مې وکړو، په دې چینک باندې مې وکړو. نو دې باندې محنت هم وشو، دې خستم ښکار شو، او د دې کلمونه چې کوم دي اوماغه د ټرک والا کلمونه دي، پینټس چې کوم دي اوماغه د ټرک والا پینټس دي، ماسټر پینټس دي. زه اول بازار ته لاړ شم، دا چینکونه روړم، دا داسې ساده فارم کې وي که نه. بیا هغې باندې زه چې کوم دی پینټینګ وکړمه، محنت وکړمه، ډېر خواري پکې راشي، داسې پیالې وي، چینکونه وي، که هر څه وي، خو زه په هغې باندې ډېر محنت وکړمه. او هغه چینک د 200 روپۍ نه والا تر 1500 روپۍ باندې رورسي، او زه د ثابت ورځ کې 2 چینکه وکړمه. نو بس الله تعالی هغې کې ما ته 3000 روپۍ راکړي، نو بس په هغې هم لاک لاک شکر دی. د دې ټرکونو نه علاوه زه د زنانه پیزار، پرسونه، کپڑے، پاغ شینو باندې هم پینټینګونه کوم. ټرک آرټ خو هغه لږ زیات محنت غواړي. د هغې نه علاوه دا ماسکونه دي، وګوره ډېر انټیک طریقې سره ماسکونو باندې په مشینانو باندې چې کومې چاپی لګي هغه مشین نه وځي. ما سوچ وکړو چې راشه زه د خپلو ګوتو نه وباسمه. نو هغه ماسک چې زه په خپلو ګوتو باندې پینټینګ ټرک آرټ پرې وکړم، هغه چې کوم دی یورپ کنټري ته روان دي، په اډرونو باندې، په درزنونو باندې. او د دې نه علاوه زه داسې ریسټورنټ چې کومې دي په خپل علاقه کې، سربند، سنگول، انډې کې، موټلو کې ما کارونه وکړو، خار بازار کې مې موکو، حیات آباد کې موکو، په مختلف دوکانونو ته خلکو رانه په اډرونو باندې یوړو خرڅ دپاره. اسلام آباد تم لاړو، بار ملکونو تم لاړو، امریکا کې واشنگتن ڈی سی تا زما پینټینګ لاړو، کینیډا ته لاړو، اور نور ډیر مختلف زینو ته زما پینټینګونه لاړو چې هغه خوخی. بس ټرک آرټ خو داسې ده چې مخکې نه دا پخوانه په دې ټانګو ریړو دا گاڑو باندې بکېدو، بیا پکې ټرکونه راوتل، نو په دې ټرکونو باندې شو شو. بیسیکلی دا د انډیا، د پاکستان، افغانستان، دا داسې ښارونو کې د دې ټرک آرټ ویلیو شته، او د هم دی ځینو کې کېږي. واحد دا سوشل میډیا ده چې د دې په بیس باندې زه دیز ته راغلی یم چې زما څه پینټینګ اوس استنبول ښار ته لاړو، داسې نور اډرونه هم یې راکړو چې هغه زه استنبول ته لګیا یم استوم. دا صرف د سوشل میډیا په بیس باندې. دا نوی یوت چې کوم دی، نوی علاقان چې کوم دي، هغې دې پینټینګونو ته ګوري، د هغې شوق واقعي چې ډېر زیات شوی دی. هغوی غواړي چې مونږ دا زر زده کړی شو، او څنګه به زده کړی شو، څنګه موسیقي د روح غذا ده، داسې دا پینټینګ هم د نظر او د زړه یو غذا ده، یو خوند ورکوونکی شی دی. زما یو دا اپیل دی، زما یو دا مشوره ده، زمونږ په دې پېښور کې زمونږ ډېر قابل احترام استادان دي، ډېر ښکلي آرټسټان دي. زمیم چې دا زمونږ غونډه شي، او زمونږ په پېښور کې چې څومره دا خسته زیانې دي، هغې باندې مونږ خسته ټرک آرټ، نور داسې خسته پینټینګونه کړو، کله بالاحصار جوړ کړو، باب خیبر جوړ کړو، اسلامیه کالج جوړ کړو، نور ټرک آرټ کې یو ډېر خسته پینټینګ وکړو. نو زمیم چې مونږ ټول سره یو ځای شو، او مونږ خپل پېښور خسته کړو، مونږ خپل پېښور د ګلونو باغیچه کړو.